نننۍ ناسته دا نننۍ غونډه د پښتونخوا نه راغلی د پښتو ژبې د ډېر پورې شاعر د ډېر ښه ملګري د ډېر ښه انسان چې څومره ښه شاعر دی او څومره لوی شاعر دی د هغې نه زیات ښه انسان دی د سړی ورسره کښېني په ناسته ورسره مړېږي ټول عمر یې د دې پښتنو دردونه تصویر کړي په مونږ چې څه تېرېږي 40 کاله چې د پښتنو افغانانو په دې وطن څه تېر شو هغه ټول دردونه یې په خپله شاعرۍ کې تصویر کړي دي او زه دا په دعوې سره وایم چې په نن دور کې څومره محبوبیت په پښتنه ټولنه کې هغه تحصیل دی دا ډېرو کمو شاعرانو تحصیل شوی په خپل ژوند ورته دومره محبوبیت حاصل شوی دی لکه نن چې زمونږ یار زمونږ ملګري بغزاده دانش صاحب ته هغه سره زمونږ یو ډېر خوږ ډېر ګران کشر محمد وسیم هم راغلی دی هغه ته هم په خیر علي وایو او د بغزاده دانش صاحب مننه کوو چې په خپل راتګ زمونږ دې محفل ته درنښت او ښکلا وربخل دلته کې موږ سره ښاغلی خالد خان اسرت صاحب هم ناست دی پښتو ژبې ډېر ښه شاعر ډېر خوږژبه شاعر زه غواړم چې د پروګرام شروع باقاعده د ښاغلي خالد خان اسرت صاحب نه وکړو چې هغه موږ په خپل کلام باندې ونمانځي ښاغلی خالد خان اسرت صاحب دا چې راتلل او راج د مړو په دې ښار یې کوو دا چې راتلل او راج د مړو په دې ښار یې کوو زمونږ د خلکو د سرونو کاروبار یې کوو دا چې راتلل او راج د مړو په دې ښار یې کوو زمونږ د خلکو د سرونو کاروبار یې کوو اولس د ویرې ژوند کوو د خامارانو منځ کې اولس د ویرې ژوند کوو د خامارانو منځ کې بس چې د چا وس رسېدلو نو ګزارې د یارې ژوند کوو د خامارانو منځ کې بس چې د چا وس رسېدلو نو ګزارې کوو او دلته کې خلکو په پښتو او پښتنو څه کول دلته کې خلکو په پښتو او پښتنو څه کول دلته کې هر سړی په منډه او خپل کار دلته کې خلکو په پښتو او پښتنو څه کول دلته کې هر سړی په منډه او خپل کار کوو او چې انسانانو خپل واړه واړه بچي قتلول چې انسانانو خپل واړه واړه بچي قتلول مرغۍ د جالو نه راوتې وې ازارې کوو ډېر زیاته مننه څو شعرونه دي چې خپل روایات ساتمه خپل زړګي له شور ساتمه خپل روایات ساتمه خپل زړګي له شور ساتمه اوس هم یاران ساتم حجره او ټنګ ټکور پیغلې ویل په خپله خاوره خپل اختیار چېرته دی پیغلې ویل په خپله خاوره خپل اختیار چېرته دی زه خپل وجود خپل ځواني خرڅوم کور ساتم ډېر ښه خاوره خپل اختیار چېرته دی خپل وجود خپل ځواني خرڅوم کور ساتم او لکه سیلی یې غږ راخیږي خو وجود یې نه وي لکه سیلی یې غږ راخیږي خو وجود یې نه وي داسې یادونه د جانان په هر یو دور ساتم یو څو شعرونه درته وایم 2 شعرونه وایم چې سوز مې کړي او ساز مې کړي نغمه مې کړي خوره مې کړي سوز مې کړي او ساز مې کړي نغمه مې کړي خوره مې کړي درد مې کړي آواز مې کړي ټپه مې کړي خوره مې کړي سوز مې کړي او ساز مې کړي نغمه مې کړي خوره مې کړي درد مې کړي آواز مې کړي ټپه مې کړي خوره مې کړي ته مې کړي اوبه مې کړي شراب مې کړه رباب مې کړه ته مې کړي اوبه مې کړي شراب مې کړه رباب مې کړه نغمه مې کړي نشه مې کړي نشه مې کړي خوره مې کړي مننه غزل دی چې په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده بس لاس د ژوند د ووینځه دا توره ده او هوره ده خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده بس لاس د ژوند د ووینځه دا توره ده او هوره ده او دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده دنیا کې ترې پرهیز یم مننه دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم ډېره مننه
دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده او تا خان قبول کړی و دې خواري قبول کړی تا خان قبول کړی و دې خواري قبول کړی اوس ټول عمر غلامه ده مجبوره ده او هوره ده مننه تا خان قبول کړی و دې خواري قبول کړی اوس ټول عمر غلامه ده مجبوره ده او هوره ده او نثار لاله چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه ما زر زر ورته ووایې چې مغروره ده او هوره ده چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه ما زر زر ورته ووایې چې مغروره ده او هوره ده او دانشه خدای دې خیر کې د ایمان رڼا مې تته شوه دانشه خدای دې خیر کې د ایمان رڼا مې تته شوه جامونه دي ماښام دی وریځ ګوره ده او هوره ده یتیمه ډیره موده کیږي په نظر کې مې بلها مودې وشوې بچیه درته ګورم زه ستا د شلیدلو جامو ذکر مې کتاب کې لوستو بلها مودې وشوې شلیدلې جامې هم وینمه چې ستا په سر باندې حالاتو بلي کړي لمبې نظر مې سیزي خو زه دغه لمبې هم وینمه زه ستا د خپو لاندې چپلو ته حیران یم چې بلها مودې وشوې زړې شوې خو بدلې نه شوې ته په بوجۍ کې د ډیران نه پلاستک ټولوې زه حق حیران یم په ما ولې لمبې بلې نه شوې تا دې د مور د دوایي دپاره ځان لوګې کو تا دې د خور د یو بنګړي دپاره ځان لوګې کو تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شوې او مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شوې او مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې او پشته کوټه کې په پردۍ کوټه کې ژوند تېروې په خپل وطن کې د ځای نشته مهاجره لوی شوې تا د یارانو د بنډار نه هډو خوند وانغېست د ماشوموالي د نازونو ناخبره لوی شوې د وخت د ژرندې لاندې دل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د جبر لاندې څه په یره یره لوی شوې زه ستا د دومره خاموشۍ تپوس ته چا نه وکم ستا د دې لویې مایوسۍ تپوس ته چا نه وکم د وخت حاکم څه عمر نه دی چې تپوس دې وکړي ونه دا نظام دومره ژوندی دی چې افسوس دې وکړي مننه د کلي خلک د جومات نه تا په دیو باسي د کلي خلک د جومات نه تا په دیو باسي چې ته خیرن یې ستا جامې بلها په خټو څښاوي هسې نه پاک جومات ګنده کې بل فساد جوړ کې ته به نو وایې ځان له څنګه بل جومات جوړ کې ما اورېدلي جوماتونه د الله کورونه خو خدای ستا په دې کورونو کې اختیار د چا دی دا ظلم څوک کوي دا دومره ظلم کار د چا دی او د کلي خلک د جومات نه ګوله تا وباسي قسم په خدای دی دغه ظلم رانه سا وباسي ته په پردو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوې هغه جامې چې په خیرات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې په زکات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې د بل چا د اغوستلو نه وي هغه جامې چې د بل چا د قبلولو نه وي ته په هغو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په هغو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي ته په پردو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي ته په زړو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي هلته یو تور شانتې هلک درته څه داسې وایي د کونډې زویه ته خبر یې چې دا تا اغوستي دغه جامې اول زما وې مور مې تاله درکړي د همزولي په خندا شي درته داسې وایي د کونډې زویه په پردو جامو دې تن پټ کړی ته ورته غلی شان مسکې شي ورته داسې وایي د خدای تقسیم دی چاله څه او چاله څه ورکوي ماله یې تن راکړی تاله یې جامې درکړي مننه ته هر سحر د سړک غاړې ته ولاړ یې ګورې چې ماشومان اسکول ته ځي تا ورته غرې ونیسي ته بیا خیره نه لمن پورته کړي او مخ له یوسې ما اورېدلي دي چې مخ د خدای د نورو جوړ وي ته په خیره نه لمن هغه اوښ کې پاکې کړي چې کمې په نور باندې روانې وي او چغې وهي تا غریو نیولي سلګۍ ونیسي په مخه لاړ شي د کلي غټ ډیران ته ځان رسوي بیړه کوي هلته چې ورسې بوجۍ خوره کې کښېنې ورته او په چغو سر شي په ژړا شي دا پوښتنې کوي ته په وړه خوله د الله نه دا غوښتنې کوي ربه د پلار قاتلان نه یادوم وي دي خیر دی ربه د پلار قاتلان نه یادوم وي دي خیر دی هغوی له تا نجات ورکړی زه یې هم بخمه د زورورو سره نه کیږي څه نه وایمه د زناورو سره نه کیږي څه نه وایمه د ستمګرو سره نه کیږي څه نه وایمه او خدایه د زغرو سره نه کیږي څه نه وایمه توده د نوي که توده مې په نصیب کې نه وي توده د نوي که نوده مې په نصیب کې نه وي خدایه سړه ډوډۍ خو راکه زه د ولږ یم رمه ما اورېدلي دي د رزق واده تا کړې ده او که نه چا هسې دا په ما پورې خندا کړې ده مننه زه دا منمه چې محنت دې ورله شرطي ښه دی زه دا منمه چې محنت دې ورله شرطي ښه دی خو خدایه زه څومره محنت کوم ته مې وینې زما همزولي شهزادګان دي هډو غم نه لري زه در په در یم نهر یم نهره ګرځمه هغوی په سره غرمه کې ښه خواږه خوبونه کوي زه په ډوډۍ پسې روان یم بهره ګرځم
ځمه هغوی د ژوند د ضروریاتو ناخبره ګرځي او د پلار د سوري لاندې ګرځي بې خطره ګرځي. زه چې ماښام پلاستیک خرڅ کړم نو دومره وشي، زه چې ماښام پلاستیک خرڅ کړم نو دومره وشي. مور مې ناجوړه د هغې له پې ګولۍ واخلم، زړه خو مې غواړي چې مې خور له پې والۍ واخلم. ژړا له راغلمه مېرمن د غریبۍ واخلم، څه به خوندونه زه د دې ستړې ځوانۍ واخلم. بیا مې د خېټې غم راواخلي کاسګۍ واخلم، زه مې اجازه مې د خورکۍ او مورکۍ واخلم. په دروازه کې چې وزمه نو سلګۍ واخلم، خدایه د کم ظالم د لاس نه مې مری واخلم. په چم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم، د غم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم. یو څوک یې راکي خو یو څوک راته خبرې وکړي، هغه خبرې چې تر اوسه یې ځاورمه خو نه مې منلي نه یې بل چاته کولی شمه. د هغه برکلي ښایسته جینۍ دې نه لویږي، د هغه برکلي ښایسته جینۍ دې نه لویږي، دغه دې مړه شي دا سپېره جینۍ دې نه لویږي. ما اورېدلي دي د دغه جینۍ پلار مړ دی او په سر یې سوری د چنار نشته، چنار مړ دی. وړوکی ورور یې اوس د دغې د ساتلو نه دی او د مور صحت یې اوس د لوښو د وینځلو نه دی. هسې نه دغه جینۍ وږي شي او دلته راشي، دلته ډوډۍ نشته دی، هسې نه خوراک د چا شي. په سپین بدن یې څوک خاپونه د خانۍ پرېږدي، هسې نه څوک ورباندې نښې د ځوانۍ پرېږدي. په سپین بدن یې څوک خاپونه د خانۍ پرېږدي او هسې نه څوک ورباندې نښې د ځوانۍ پرېږدي. او دلته بلها زناور اوسي د انسان جامه کې، دلته اشنا زناور اوسي د انسان جامه کې. دانشه وخت او خلک تیز دی بلها مخکې لاړل، دانشه وخت او خلک تیز دی بلها مخکې لاړل. زه لا تر اوسه د یتیم په دغه سوال ژاړمه چې په وړه خوله یې د لوی الله نه داسې کاوه. خالقه خدایه دا د کم جرم سزا راکوي. زما نه مخکې ته وې خو چې ستا نه مخکې څه وو، نو جوړه چې دنیا نه وه دنیا نه مخکې څه وو. دا ډېر خلک غلط و که دا لږ خلک غلط دی؟ دا ډېر خلک غلط و که دا لږ خلک غلط دی؟ دا اوس چې رڼا راغله دې رڼا نه مخکې څه وو. مننه. وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه را جوړ کو، وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه را جوړ کو. دا سا چې تې را جوړه د دې سا نه مخکې څه وو. مننه. وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه را جوړ کو. دا سا چې تې را جوړه د دې سا نه مخکې څه وو. تا هسې زه بدنام کړم په پوخ ایمان کافر شوم، تا هسې زه بدنام کړم په پوخ ایمان کافر شوم. ما دومره قدرې وې د ابتدا نه مخکې څه وو. تا هسې زه بدنام کړم په پوخ ایمان کافر شوم. ما دومره قدرې وې د ابتدا نه مخکې څه وو. تا ولې بې قیمته کړه د سر سوری یې ورک شو، تا ولې بې قیمته کړه د سر سوری یې ورک شو. آدمه په ژوندون کې د هوا نه مخکې څه وو. مننه. تا ولې بې قیمته کړه د سر سوری یې ورک شو. آدمه په ژوندون کې د هوا نه مخکې څه وو. د دې دور ماشوم یم بو بلا نه یریږم، د دې دور ماشوم یم بو بلا نه یریږم. بېبې په دې مې پوی که د بلا نه مخکې څه وو. د دې دور ماشوم یم بو بلا نه یریږم. بېبې په دې مې پوی که د بلا نه مخکې څه وو. دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی، دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی. دانشه په مذهب کې د ملا نه مخکې څه وو. دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی. دانشه په مذهب کې د ملا نه مخکې څه وو. هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. تا ته هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. هغه ته چې پې مین وې لکه زړه چې پې مین وې، هغه زه چې پې مین وم لکه زړه چې پې مین وم. هغه تا باندې چې ګران و هغه ما باندې چې ګران و. هغه تا ته چې جانان و هغه ما ته جانان و. هغه تا چې ویل پیری دی هغه ما چې ویل پیری دی. هغه ته چې مرید وې هغه زه چې مرید وم. دا لا پرېږده په ځنګل کې زاڼو زاڼو جوړه وکړه زاڼه زاڼه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. روان یم راپسې سا وازونه دي خو ویدې، روان یم راپسې سا وازونه دي خو ویدې. دروغ دي بې بنیاده الزامونه دي خو ویدې. ښه ټیک شوه زه صحیح شوه په دیوال یې درته وایم، ښه ټیک شوه زه صحیح شوه په دیوال یې درته وایم. چا وی چې په دیوال پورې غوږونه دي خو ویدې. او حاجي صاحب ته شعر ډالۍ چې راځه خواته مې کېنه چې دا زړه درته نن تش کړم. راځه خواته مې کېنه چې دا زړه درته نن تش کړم. منمه چې د دواړو څه کارونه دي خو ویدې. راځه خواته مې کېنه چې دا زړه درته نن تش کړم. منمه چې د دواړو څه کارونه دي خو ویدې. و مورجانې در نظار شم ستا منمه مونځ له ځمه،
مورجانې در نظار شم ستا منمه مونله ځمه ماښام دی په پیالو کې شرابونه دي خوي دي مننه خبرو کې شروع شي قصیده رانه اوږده شي خبرو کې شروع شي قصیده رانه اوږده شي جانانه ستا په حسن تبصره رانه اوږده شي مقطع رانه لنډیږي او مطلع رانه اوږده شي مقطع رانه لنډیږي او مطلع رانه اوږده شي یارانو په نظمونو کې کیسه رانه اوږده شي لهجه مې دي روجۍ ده په ما ګرانه د یارانو لهجه مې دي روجۍ ده په ما ګرانه د یارانو په شعر کې مې سکته شي او سکته رانه اوږده شي مننه لهجه مننه بالکل عبدالله کاکا ته د شعر ډالۍ چې لهجه مې دي روجۍ ده په ما ګرانه د یارانو په شعر کې مې سکته شي او سکته رانه اوږده شي خالد صاحب د فن په نیمګړتیا باندې مې پوه یم جانانه د فن په نیمګړتیا باندې مې پوه یم جانانه خو خیال چې زورور شي چې چپه رانه اوږده شي د فن په نیمګړتیا باندې مې پوه یم جانانه خو خیال چې زورور شي چې چپه رانه اوږده شي او جانانه چې را نشي روژه ماتې له والله چې جانانه چې را نشي روژه ماتې له والله چې بیا هېڅ مې زړه ته نه کېږي روژه رانه اوږده شي مننه جانانه چې را نشي روژه ماتې له والله چې بیا هېڅ مې زړه ته نه کېږي روژه رانه اوږده شي شعر دی چې ادب ته د مذهب چشمو کې ګورم نقاد یم ادب ته د مذهب چشمو کې ګورم نقاد یم شاعر رانه کافر شي او فتوه رانه اوږده شي ادب ته د مذهب چشمو کې ګورم نقاد یم شاعر رانه کافر شي او فتوه رانه اوږده شي او دا ځکه ځان ساتم د یې قربان نه زه دانشه دا ځکه ځان ساتم د یې قربان نه زه دانشه قربان رانه اوږدېږي او ټپه رانه اوږده شي ژوندون لوبه د شطرنج ده ژوندون لوبه د شطرنج د ما او تا پکې مهري یو څوک مو یو طرف ته بیایي څوک مو بل طرف ته بیایي ژوندون لوبه د شطرنج د ما او تا پکې مهري یو څوک مو یو طرف ته بیایي څوک مو بل طرف ته بیایي د باچا څوکیداري د ما او تا ورته ولاړ یو ته د خپل باچا غلام یې زه د خپل باچا غلام یم د باچا څوکیداري د ما او تا ورته ولاړ یو ته د خپل باچا غلام یې زه د خپل باچا غلام یم کله ته راوړاندې کېږې کله زه در وړاندې کېږم یا به سر له تا نه لویږي یا به سر له ما نه لویږي د بیګم باچا قصه ده د ازل نه تر ابده داسې کېږي د بیګم باچا قصه ده او زمونږ په سر تودیږي او زمونږ په سر سړیږي چې مو تخم د نسلونو د تود جنگ په جرنده دل شي یو باچا شي یو بل غل شي چې مو تخم د نسلونو د تود جنگ په جرنده دل شي یو باچا شي یو بل غل شي نظم بویم چې زبا نه لیونه کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پای په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونه کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونه کېږم چې دړون فقیر کچکول ته داسې غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې زه به نه لیونه کېږم چې دړون فقیر کچکول ته داسې غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا دړون فقیر نه غلا وه هسې نه رانه لاس پرې کي بیا به خوله څنګه وازوم زه دړون فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونه کېږم مننه زه به نه لیونه کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لرې او په نور بدن کې وینه ماته پته ده چې نشته زه به نه لیونه کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لرې او په نور بدن کې وینه ماته پته ده چې نشته د خونخوار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکی په مورګو په مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي د خونخوار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکی په مورګو په مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي خو د سر په بدله دي چې ورځمه نو مړ کېږم نه ورتلی شم نه صبرېږم زه به نه لیونه کېږم
نن زبا نه لیونی کېږم چې واړه ګلان قتلیږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس وي د بل خپه وي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلیږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ به لیکي دغه ټول تاریخ پرهر دی وینې وینې مالګې مالګې زه په خپل پرهر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې 15 کاله وشو په یو ځای باندې آبادو چې مونږ خادو دیو آبادو چې دیو خادو مونږ آبادو کمو غم کمو خادي و یو مو درد یو خوشحالي و که خادي به و جانانه دیو به ټول د سیل مې راغله او زمونږ سره به ګډ شو او که غم و په ما ګرانه دیو به ټول د سیل مې راغله او زمونږ سره به ناست و دیو زمونږ سره و مونږ د دیو سره ورسره و دوی په مونږ باندې ډاډه و مونږ په دوی باندې ډاډه و خو اوس خپل وطن ته لاړې اوس بل وطن ته لاړل د وطن په تلو یې نه یم دې وطن له تل پکار و دا وطن خوشحالول و دا وطن آبادول و خو شړل یې پکار نه و او کنځل یې پکار نه و دا جګړې د حکومت وې خو رټل یې پکار نه و زه له دې غمه دردېږم زه له دې غمه دوړېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به مننه ډېره مننه زه به نه لیونی کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کښېنم زه د چا درد ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې رونه کښېني خویندې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کړي د دشمن کره یې بیایي زه چې وینم بوږنېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم په مزغو مې دومره بوج دی چې خپل ځان را باندې بوج دی زه په ځمکه باندې بوج یم او اسمان را باندې بوج دی تا ته ډېرې مودې وشوې تا ته ډېرې مودې شمارم چا ته ډېرې مودې کېږي چا ته ډېرې مودې شمارم د دنیا نه را بهر شوم د ملا نه را بهر شوم تجسس تکل له بوتلم په تکل کې ناکام نه شوم حقیقت ته وررسېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتي شو مبارک شه جنتي شو جنتي شو زما سپینه ګیره نور اسویلو سپینه پولی کړه دا د نور بچي تیار دي درنګ سات له روانېږي او د دکان چلیږي نظار لاله دا د نور بچي تیار دي درنګ سات له روانېږي او د دکان چلیږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راج دی د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلیږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم د سقراط په لاره تګ دی لپې لپې زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضې وایي دا کافر دی بعضې وایي مسلمان دی بعضې وایي دا ملحد دی بعضې وایي خوږ انسان دی د زړه سر دی او جانان دی بعضې وایي دا یې کړي بعضې وایي دا یې وکړه بعضې وایي دا دروغ دي بعضې وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پیش کړي چې بیخي به زما نه وي بې ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم اخرې بندې ویم چې زه به نه لیونی کېږم نظار لاله زه به نه لیونی کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځنې بیزاره ته زما ځنې بیزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره پشر یم ځکه ټول پرهر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مې وباسي خالي لاله ته هم پوه زه هم پوه ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي دا نشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم
زه به نه لیونی کېږم